چې اختر مونږ وشي نو به زما چا سره ملاوي زړه نه غواړي د یو طرف ته لاړ شم او ښه ډېر ژاړم چې ښه سګون راته ملو شي نو بیا ډېر ځاړ شم نو موږ به اختر کې ساتو وایو چې اختر څنګه تېر شو زما زړه ناکار رنځه ویل نه دی دارو شته او نه دی حال ویلی شم چې مطلب لري خپای کنه نو ته به په هغه چکر څوکي په هغه محفل به څوکي او د هغه یارانو په خندا به څوکي خوشحالي د خپل زړګي په کار ده. ملګرو سلامونه او احترامات ومنئ. زه غازی نادان یم. قدرمنو تاسو زمونږ خپرونې ګورئ. نن مو یو داسې سړی سره د خپرونې خودی ده چې د هغې په خبرو د هغې په ګپ شپ به تاسو زما یقین دی چې مین شي. ښاغلی شیرزاده ملنګ صاحب را سره نن په دې مختصره خپرونه کې دی. شیرزاده په خیر ستړی مشي؟ څنګه خی برابر خیر دی؟ شکر دی بالکل الله پدل دی. شیرزاده اختر وشو غټ اختر څنګه دی مناو کو اختر خوانو کنه؟ یاره اختر خواه خلکو له ښکلی چې د چا کور د چا درګۍ او چې د چا کور نی درګۍ نی هغې دپاره اختر هېڅ اختر نه. نو دا راته ووایه چې یارانو دوستانو تر څنګه څه چکرې مکرې ونه لګېدې؟ والله چکرې خو مه وایې، خو رحمان بابا یو شعر دی وایي: خوب خندا په بې غمۍ کېږي رحمانه، وایي چې پړه دی د یار غمې څه به خوب څه به خندا کې. نو لکه چې مطلب لري خپۍ کنه نو ته به په هغه چکر څوکي په هغه محفل به څوکي او د هغه یارانو په خندا به څوکي خوشحالي د خپل زړګي په کار ده کنه. نو لکه چې د اختر مونځ وشي کنه نو هر سړی کور ته روان شي. نو لکه د ملنګۍ داسې ژوند دی چې دې کې څوک نه چېد چې د اختر مونځ وشي نو به زما چا سره ملاوي زړه نه غواړي د یو طرف ته لاړ شم او ښه ډېر ژاړم چې ښه سګون راته ملو شي نو بیا ډېر ځاړ شم نو موږ به اختر کې ساتو وایو چې اختر څنګه تېر شو. شیرزاده صاحب نو ولې کلي ته به تللي وایي؟ ستاسو خو ښکلی کلی برنګ او ډېر زبردست ځای دی، موږ تللي هم وو. نو مخکې به تللی اوس دا ډېر وخو شو نه ځای یاره. نو کلي ته هم لکه یو مور هم لکه مور موږ له دلته هم راشي. ملنګه دا راته ووایا، تېره ویډیو موږ کړې وه، نو هغه ویډیو نه پس تاسو سره څه ملګرو سره بېتې چا ته څه حوصله افزایي څه ډاډ درکو که نه؟ والله بس مړه د یاران دي ټول زنده آبادي د یار به د یو هم کمی نه کې چې په نوم یاري که نه نو زه سر سوری دی واودرېدو. خو دې کې لږ کمزوري هم راشي، دې کې ډېر زورور هم راشي، دې کې تیزه مینه هم راشي او دې کې سلو هم راشي. هغه څنګه چې یارانو باندې خدا باد یم، یارانو سره خو ما پنځه څلوېښت کاله پنځوس کاله ستا هر ټایم بعد موږ بازار کې دنیا د خدای ملګري را تاوي ګپې شپې لکه چې یارانو سره د تعلق ډېر مضبوط دی. یاران خو ما خو داسې چې یاران زما سر سوری دی او یاران که راځي نو په مینه به موږ له راځي چې موږ کې مینه محبت وي، موږ کې به اخلاص وي، موږ کې به سخاوت وي. نو هر سړی چې راشي زما جونګړې ته نو یاره وایي غمه مو غلط شو. شیرزاده مسافر ملګری زمونږ تا ویني، زه وایم چې دې مسافرو ته دې څه ټپې مپې وړاندې کړې وړې مزه به کړې مسافرو ته به ټپې مکو کنه. ویل زما زړه ناکار رنځه ویل نه دی دارو شته او نه دی حال ویلی شم. ویل یار مې په زړه غني راکاږي، ویل خلک راکاږي د یتیم په سر لاسونه، ویل پریږدئ چې خړ سیلاب مې یوسي، ویل په لامبو جانان به ډېر خفه کېدم. ویل د لیوانو سره به زه ځم، ویل زما یخ وخت دې اشتېدلي ګیروانونه، ویل چې لیوانی شي په ما راشه. ویل خلک ناکام د لیوانو سره کوي، ویل د مینې خیر پسې روان یم، ویل په چا کې ګران یم خیر به ډېر ډېر راکوي. ویل شک کشکول په لاس کې راکو، ویل اوس مې درګا ته د یار خیر پسې لېږي. نو مسافرونو ته ټولو ته زما سلامونه، ډېر ډېر سلامونه مې دي ورته. مسافري د هر چا د وس کار نه دی غازی نادان صاحب چې هر ځوان دې مسافري تېره کړي. زما څه پنځه پنځوس کاله مسافري وشوه او دا ټول عمر ما
ځوانانو په خدمت کې تیر کو ولی چې لکه وې شوم او سخی به په یو ځای تمامیږي کنه نو زه سخی ما ما 15 کاله خړې روپۍ وګټلې خو لکه د ورځې ورځې لګوم یو نیم سړی وایي چې دا ته څه کې زه یم چې لکه د سبا ورځې رزق سبا لالې کړې دی نو نن درته میلاو شو بس دا ولې زه وکنه ورکه د خدای په نامه ورکه خوار مسکین دی ورکه په خپله وخوره په یار دوست یې وخوره د سبا ورځې خو هغه وعده کړې ده چې سبا به دلې بیا رزق درکوم او شومان وایي چې یاره موږ یې جمع کړو چې دا شل دي چې څلوېښت شي چې څلوېښت دي چې 50 دي نو زما دغه شی نه لګي شیرزاده یو زبردسته پوښتنه مې ذهن ته راغله چې فرض کا د دې ټول وطن بچی ته له درکو یوې ورځې لا نو ته به پکې څه کې نو زه به پکې څه وکړم چې زه چېرته خواران مسکینان یم نو د خاورو نه به راوالم او په اوچته کورسه یې به کینم زما دغه ایمان دی لکه د ډنډا پور سیب که نه خپل مینوالم چې دی کې دونه غیرت رانغې چې یو ښځه یې ماله کړې وې یو ښځه ماله دې پوښتنو نکړه هسې آواز کوي چې اسلام اسلام هغه بیلیګر مولانا دی خدای وبخښي هغه به ویل اسلام یې په غرګاډي کې راچولی دی چې پېښور ته به کله رارسي نو زموږ په نوم د مسلمان د حکومت دی شکر دی مسلمانان یو خو زما دا ډنډا پور صاحب ته خواست دی چې د یتیم خانو کې په ښځو سکې هغه ته خواست دی چې په یتیم خانو کې په ښځو سکې راوی باسه زما غونته خوارو مسکینانو ته په نکاح کا چې د رسول الله امت زیات شي د چا کورونه باد شي اوس ښځو کې په جیلونو باندې سکې چې ښځې جیل کې پرتې او جیل کې وخت تېری نه ښځو له جیل نه دی په کار ښځې راوباسه د جیلونو نه یو نه پکې دا سر کټ کړه چې نه شي کټ کولې ما ته اعلان وکړي زه ډېر رقم ظلم یم خو کېدای شي چې په دغه ټایم مړه سخت هم شي یو نه د سر او ویښته کټ کوم چې نورې ښځې سي چې سي ژوند به تېری دا راته وایي کار روزګار دی څنګه روان اوس خو خیر اختر دی اسی خان میخان څوک داسې خاص به نه خوري مړه زما داسې کار دی چې زما هغه د بهلول کیسه ده د بهلول کیسه ده وی زه ناست یم لاره کې بهلول ویلو نو هغه ورور پرې راغی ویل یاره ته څه کې ویل یاره زه خو جنت کې ماڼۍ جوړوم نو هغه ورپورې وخاندل لکه زما ورونه چې یو ځای یم نو هغه ښځې ورته چې دا پیسه کې ویل لا بیا خرڅومه که نه ویل یو به دې په ما خرڅه نه کړي ویل ولې به درباندې خرڅه نه کړم نو هغې ته یو ټوپکې د شګې واخېستو که نه د خاورې ټوپکې جوړول نو هغه وروره چې کوم دی شپه شوه چې شپه شوه نو هغه خاوند دی چې خوب ویني نو ښځه جنت کې ګرځي او ښایسته محل دی او ښایسته ماڼۍ ده نو ده چې کتلي چې والله دا څنګه چل دی نو په سبا بیا را روان شوي نو بیا بهلول لګیا دی ما هغه ټوپکې جوړوي نو بیا پې دې سلام واچو تپوس دې وکړو چې بهلوله څه کې وایي زه خو ناست یم جنت کې ماڼۍ جوړوم وی چې یاره یو به دې په موږ خرڅه نه کړي وی چې نه څوک خبرداري په هغه یې نه خرڅوم که نه نو په هغه ورور یې خرڅه نه کړه او هغه ورندار باندې یې خرڅه کړه نو زما د روزګار هم دغسې مسله ده که څوک یې وخوري هم ارمان به کوي دا یو ډېر مشهور قول دی ستا د خپلې ټیکو باره کې بالکل دا زما د ایماندار خپلې ټیکو باره کې څه دعوه ده ستا چې ستا ټیکې څنګه دعوه ده چې زه په ایماندارۍ کار کوم نن سبا رزق څوک په کومه طریقه پیدا کوي څوک په کومه طریقه پیدا کوي که نه او زما دا خوی سي چې څنګه په خپله یو سړی خوراک له ښه شی ځان لګوري که نه او فیور چې یاره زه دا ښه شی وخورم او ښایسته شی وخورم مزیدار نو زما د ایمان دی چې زه ویم زما وام راشي او زما وام د هغې نه هم ښایسته شی وخوري نو زما اړه ته سکوني او لالچ برو بلا هیله لالچ والا زه نه یم چې کنه یار زما مزدوري ونه شوه او یا زما دا پیسې زیاتې نه شوې نه چې د قصاب پوره شي زه څومره خوشحاله یم زه یم لکه د سبا ورځې د سودا پوره شوي او نور بس چې څه وخوري بس هغه خوړلي دي قیصه کې زه نه یم او چې ښه شی وخوري نو هغه د بهلول پورې مې ورته دا قیصه ځکه وکړه چې زما ټیکیم که څه وخوري نو هم ارمان به کوي څنګه به ارمان کوي چا به دا کوشش کوي چې یاره بیا به بابا له کړی ور شو او که څه ونه خوړي په لاره تیر شو نو هغه به هم ارمان کوي هغه به څنګه ارمان کوي هغه به داسې ارمان کوي چې یاره افسوس زنم یو څو سیخان خوړلي وي
صحیح ده شیرزاده زلم ډیر کیږي چې ډیر خبرې وکړو ځکه تاسو سره خبرې مزه کوي خو چونکه وخت مختصر دی زه خو یم چې اوسو ټاپی وکی او بیا په اخیره کې زمونږ د عوامو ته څه پیغام ورکوم زه بالکل مې خوښه ښه ویل که یارانه وستا زما وه وی چې جدای شوه ټول علم ته خبر شو عوامو ته خدا ویمه چې ټول وروڼه دې خدای ټپه وکړه ښاجي بس ټپه مړه دماغ مې نه رالي بس همداسې پیغام ولوله عوامو ته مې دا پیغام خدای خوشحاله وباد لري زمونږ چې څونه د خلک دا ویډیو ګوري دې دپاره که لږ چا ورکو هم د سور خبره ده او که چا ور نه کړو نو دې دومره سپیډ کې لاړی چې دوه درې ورته ره نورې تېرېږي دغه هم چاته مون خپل عاشقان یو کنه او پړه مې دغه ارمان دی چې مړه بس دا دنیا کې لکه بې وفا خلک هم ډېر دي وفادار هم ډېر دي کنه خو وفادار کم ملاوېږي او بې وفا چې ګام ولي دوه درې وتې لاندې او وفادارو پسې بګر دي نو چېرته زرو کې ورته ته څه وایې چې څوک وفادار ته میلو شي نو وفادار هم شته دی مړه دنیا د ښه خلکو د مخه اباده ده کنه هاو کنه بس که بې وفا ډېر دي نو وفادار هم ډېر دي کنه صحیح ده نو شیرزاده صاحب ډیره مهرباني چې موږ سره دومره وخت تیر کو او شیرزاده ډیره مننه چې موږ لم دومره وخت راکو او زمونږ دا سوري زړه ټانکي هم خلکو ته خولې په مازه مازه کړه بیا به هم ورته ښایو بله ویډیو به هم جوړو او ته ویې لکه یوسف جان صاحب نو یوسف جان صاحب ټول عمر د ګیلټو سودا وکړه د پیتلو سودا جان دپاره څه وی یوسف جان صاحب تا ګوري نور هغه دپاره هغه د ګیلټو سودا وکړه د پیتلو وکړه د چاندۍ سودا وکړه خو چېرته د سونی سودا ته نه دی ولاړ دې نه څه مطلب شو شیرزاده یوسف جان ته دا شارټ کاټ ورته ویمه چې خراسان ته دې لږ راشي نو موږ به ورته یو د ژوند داستان تیر کړو نو خلک به هم واوري او دی به هم واوري ارمان دی دی چې هغه سره کښېنې بالکل مې ارمان دی چې راشي او خراسان کښېم ته خدانې تاڼه ده او چې زما چا نه هم تپوس وکړي نه راغلی دی دلته کیکو والا او شیرزاده ملنګ له ځمه مرغو والا ډایرکټ به ماله ماشومان هم رارسي ډېره مهرباني ډېره مننه قدرمنو شیرزاده ملنګ سره هم ګپ شپ ولګو کله کله داسې ملنګانو سره داسې خلکو سره ناسته ښی او داسې دا د خدای ملنګ سړی دی بس کله کله چې زموږ زړه تنګ شي موږ خو سره ټایم ناست خو چې کله زړه بیخي تنګ شي نو بیا ورسره کینو موخاندی خونو کې نو دا ملنګ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ آباد او خالو بریالي اوسئ.